سره چټ لسی هغه به سیو ته شې او شاته هغه ته یا په سیو هغه به سیو ته شې او شاته مال خپل اراده دا وه مال زه دا به اوس په خپل طبیعت لکه را پاسې کینی ګاډي ده کنه مال زه دا به کینی ګاډي ده خو مال ما Tarde, doctor.